نوشتم سوال کله چې پیاده رو ته نږدې سئ ګورئ چې یو ړوند شخص انتظار کوي چې تر سړک تیر سي تاسو باید څه وکئ تر 5 فوټه لرې د پیاده رو څخه ودرېږئ تر څو ستاسو د موټر غږ پیاده سړی ناارامه نه کړي د پیاده رو لیکې ته ودرېږئ او منتظر سئ تر څو پیاده شخص تیر سي د پیاده رو پر لیکه ودرېږئ او پیاده شخص ته غږ کړئ چې تیر سي نو تاسو به دا دوهمه انتخاب کې پکښې کې چې د پیاده رو لیکې ته ودرېږئ او منتظر سئ تر څو پیاده سړی تیر سي نو تاسو ډېر لرې هم ځینې درېږئ چې ستاسو د موټر غږ ونه اورئ او تاسو پر لیکه هم ورته درېږئ چې هغه ته غږ کړئ چې ځه وروره تیر سه. دېرشم سوال په کومو لاندنیو حالاتو کې د موټر امنیتي کمربند تړل ګټور دی؟ که ستاسو موټر په هوایي کڅوړو یعنې ایرباکس مجهز وي نو د کمربند تړل اړین نه دي. دا سمه خبره نه ده. دویم جواب کومو اوږده سفرونه تر لنډو ښاري سفرونو ارزښتمن وي؟ دا هم صحیح خبره نه ده ځکه چې د کمربند تړل په هر حال کې چې کله چې تاسې موټر ته وخیږئ او ډرایوري کوئ حتمي او ضروري ده. دریم جواب په ډېرو تصادفونو او موټر چپه کېدلو کې ستاسو د ژوند ژغورنې چانس زیاتوي. نو چون ټکر او چپه کېدل په هر حالت کې ممکن دي د دې خاطر ستاسو د ژوند ژغورنې چانس زیاتوي. تاسو باید همیشه بیلټ کمربند وتړئ. داسې تړل کېږي کمربند تاسو وینئ چې موټر مو چالان کوي نو دستي خپل کمربند وتړئ. یو دېرشم سوال تل د هر موټر ګرځولو پر مهال د حرکت کوونکي موټر سایکل سپارو خیال وساتئ. حرکت کوونکي موټر سایکل یعنې دا پر موټر سایکلو چې خلک سپاره دي او پر لارې باندې تېرېږي ځي دغه ته حرکت کوونکي ورته یو هغه چې په یو ځای په کور کې ولاړ یا دغسې ولاړ هغه سره خبره نه ده. نو موټر سایکلونه باید کامل ترافیکي لیکه ولري. نو ترافیکي لیکه خو نه لري موټر سایکلونه په همدغه لیکو کې تېرېږي چې موټر ځي. دوم جواب موټر سایکلونه تل پر څلور لارې د لومړیتوب حق لري. موټر سایکلونه عیناً لکه موټر غوندې کوم لومړیتوب نه لري چې تر نور موټران لومړیتوب ولري. دریم جواب د موټر سایکلونو وړوکی جوړښت د هغوی لیدل مشکل کوي. دا جواب یې صحیح دی ځکه چې موټر سایکلونه واړه دي اکثرا په شیشه کې هم نه لیدل کېږي او داسې داسې ورته نه فکر کېږي. نو کله چې ته غواړې موټر وګرځوې په هغه حال کې کېدای شي چې په بغل کې د موټر سایکل روان وي او هغه په ووهې. نو د دې خاطر څخه به همیشه پر هر خوا چې ته ګرځې که ښی خوا ته ګرځېدلې نو د ښی وژې باندې به حتما وګورې چې بغل ته د موټر سایکل نه وي په شیشه کې به هم وګورې او همدارنګه پر کیڼو خوا که ګرځېدلې هم به پر کیڼو وژه باندې وګورې اشاره به دې هم وهلې او په شیشه کې به هم وګورې. نو د دې خیال به ساتې. داسې موټران کله چې لږ بې احتیاطي وکړي نو چې غواړې وګرځېږي انن وګرځېږي نو کېدای شي چې موټر سایکل ورسره ټکر شي. دوه دېرشم سوال وایي تاسو باید معمولا خپل موټر په ډېر احتیاط وچلوئ. کله چې یعنې یو خو په احتیاط وچلوئ همیشه باید موټر په احتیاط چلوئ. دوهم په ډېر احتیاط یې وچلوئ یعنې په هغه احتیاط کې نور احتیاط وکړئ. کوم وخت چې تاسو د ښوونځیو په څنګ کې تېرېږئ د لوبو ډګرونو په څنګ کې تېرېږئ او د اوسېدو ځایونو ته نږدې تېرېږئ په دې ځای کې به ډېر زیات احتیاط وکړئ. همدغه صحیح دی. دا نور جوابونه هم وګورئ. پر لویو لارو د اوږدو لاریو په څنګ کې تېرېږئ پر لویو لارو چې د اوږدو لاریو په څنګ کې تېرېږئ هم به ډېر احتیاط کوئ مګر دا احتیاط هغه لومړی والا چې دی دا ډېر احتیاط دی. دریم تاسو غواړئ تر کنټرول لاندې د ټکر یا تصادف ځای ته وګورئ. لومړی خو ضرور نه ده چې هغه ځایونو ته وګورئ. که تاسو په سپیډ روان یاست په حرکت تیز حرکت روان یاست که فرضاً هم کتله نو احتیاط باید وکړئ چې نور بل موټر مو مخکې بریک نه وي نیولی یا ونه درېږي یا موټر درڅخه کوږ نه شي. خو تاسو به دا لومړی جواب چې دی دا لومړی جواب به خط کړئ ډک به کړئ او دا به ستاسو صحیح جواب دی. دوه دېرشم پوښتنه دا نښه په دې معنا ده چې دغه نښه چې تاسو یې وینئ کله په دې شکل یا دا شکل باندې وي د دې معنا دا ده چې دغه رشته خوا مو چې نیولې ده پر همدغه ښی خوا باندې ولاړ شئ حرکت وکړئ. نو تاسو مه راوړئ د بلې خوا ته. دا په څو حالاتو کې د اول لومړی جواب دی پر ښی لاس حرکت وکړئ په دغه ښی لاس باندې حرکت وکړئ. دوم خپله لیکه پر ښی لوري بدله کړئ. داسې نه درته وایي چې خپله لیکه
تاسو خامخا راوړئ شی لوري ته که تاسو دې خوا ته کار نه لرئ امید کوئ او ورو ترافیک باید په شی طرف ولاړ سي دا هم دی مګر اصلا دغه نښه د دې لپاره ده تا ته وایي چې مثلا ته یو ځای ځې دی درته وایي په دغه سړک چې دې نیولی دی سیده ولاړ سه مستقیم ولاړ سه یعنې معنا شی لاس دې ونیو دا مه پرېږده کیپ رایټ معنا دا دی چې همدغه شی سړک ونیسه دا دې رسوي تر ځایه پورې تر هر ځایه پورې چې ستا هدف و هغه دې رسوي او په بعض ځایونو کې داسې کېږي چې موټران په کیڼ لاس باندې ځي نو هلته هم چې بله منطقه واوړي چې هغه ته بیا په شی لاس وي بیا درته وایي چې کیپ رایټ دلته په کیڼه خوا باندې موټران نه ځي په شی خوا باندې ځي څلور دېرشمه پوښتنه یوازې د یو ټکر پیښې ته کتلو په جاده کې تعمیرونو او بنګلو ته کتلو یا د جادې پر څنډه یو خراب موټر ته د کتلو لپاره موټر ورو کول نو که چیرې تاسو یو ټکر پیښې ته ګورئ یا جادې ته ګورئ کوم جاده کې ښه تعمیرونه دي یا بنګلې دي نو تاسو د جادې پر څنډه باندې یو خراب موټر دی هغه ته ګورئ نو دا تاسو څه تکلیف جوړوي لومړی د ترافیکي ګڼې ګوڼې د جوړېدو لامل یا سبب کیږي دا جواب صحیح دی ستاسو پسې روانو موټرانو د ټکر کولو څخه مخنیوی کوي چې تاسو پسې موټران روان دي او د ټکرونو د مخنیوي له وجې د ترافیک جریان ښه کیږي نه جریان هم نه ښه کیږي د ټکر کولو مخنیوی هم نه کیږي بلکې تاسې د ګڼې ګوڼې د جوړېدو باعث جوړېږي د ترافیکي ګڼې ګوڼې د جوړېدو باعث جوړېږي 15 پوښتنه درېیم مهم وختونه چې باید خپل شاته درپسې روان ترافیک چک کړئ چې هغه دا دي تاسو باید همیشه کله چې ډرایوینګ کوئ یوازې مخ ته ونه ګورئ کله کله په شیشه کې وګورئ چې شاته نور موټران درپسې را روان دي که نه دي را روان او بر علاوه په بعض وختونو کې ضروري ده چې تاسو باید خامخا وګورئ مثلا د درې شیانې درته ولي په دې کې وګورئ تر بل موټر مخکې کېدل تر یو سخت پیچ څخه تېرېدل یا د یو تقاطع څخه تېرېدل وایي په دې درو حالاتو کې دا درې صحیح دي که نه دي بلې دی تر بل موټر مخکې کېدل د لیکې بدلول بیا یا په تلوار سره د موټر ورو کول دي او درېیم جواب دی د لیکې بدلول د یوه تقاطع څخه تېرېدل یا په تلوار سره د موټر ورو کول دي دلته مقصد دا دی چې د دوهمه صحیح ونیسئ چې د تر بل موټر مخکې کېدل د لیکې بدلول او په تلوار سره موټر ورو کول دي د نورو کې هم ګرچې دې پکښې شته موټر بدلول په هر یو کې شته مګر درې واړه یې صحیح نه دي دغه یو چې دی د دې درې سره صحیح دي دلته سوال یې داسې جوړ کړی دی چې سړی غلطېږي پکښې کې نو دغه درې سره چې پکښې کې صحیح دي دا درې سره هغه یو انتخاب کوي چې دا درې واړه پکښې کې دي په د نورو کې بعض شته چې دوه یې صحیح دي یو یې غلط یا یو یې صحیح دي دوه یې غلط دي نو دغه کې چې دي درې سره صحیح دي دا درې سره چې صحیح دي دغه به تاسو خط کوئ دا به جواب به مو صحیح شپږدېرشم تر دې ځای کې په بس ته نور به بله ورځ د خیر سره په بله ویډیو کې تعقیب کو تر هغه مو په مخه شه